او یو کس په ډیره کې ژوند تیرې او غال تزان لیو کور کې چې ته مات ګو جوړکړي نو پوښا چې غریبې حد کړې دي پند د ځکال ما دلته و دا څه پکې ته شي چې یو شهید یو او روح پکې روتي راو راو شي پکې اغا خوشبین دا اغا سرین راضی چه نه کامل کرده چه تا پکی راغلی دی؟ آه راغلی دی، حالی راغلی دی دلتا که اکثر خلق راشی دا قبرون کنی ویدی که سر زر دی؟ یکی بوتانو پسی دا اغا که بلا رزمین پی پتانه والا بای نیولی دی دلتا شپک شیدان دی، ماشومان دی وی تاسو چی مونس که وی سبا که لک پزوره چی مونگا او بیا مالا رالا بس چی مونس که وی سبا پزوره لگوی چی اگوی بیا مونگ پا دی شلو کالو کی ندی راغلی بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو دار رحمان بابا دیر دا دیر ملوی اوڑی رازی مشان زما خیال چه پلکو خلق با پده مغبر که خخی قدر منو مغبرو تا خویا آغا سڑی رازی چه دوال راشی خپل خپانوان لا والدین لا خوگو رشتو لا بیا لاد شی دل تا که نسوک شپی کئی ندل تک سوک ځان لک کورونا جوړی ان په دیره کې سوک ژوند تیرې او کو یو کس په دیره کې ژوند تیرې او غال تزان لیو کور کې چته مات ګو جوړکړي نو پوښه چې غریبه حد کړې دې حد تمام کړې دې قدر منو اسلام ګل کاکا هم په دې دیره کې وسی او دې کور دې مال بچدار دې او مازور هم دې انتهائی ضعیف دې هم په دې رحمان بابا کې ما یو پروګرام یو سو میاشتې مخکې کړو اغا د خوګ افغانستان یو کورنۍ و مورکه و دلته سیده مولا پروګرام کو بیار چاره تاوی چا الحمدلله په خدای پک پډر لوي انعام او فضل کو استلی دي خو یې پاغه مغبره کې یو بل کاکا جی هم نه چوما غشان گزران کای په ادي رکی راځي قدر منو چې اسلام ګل کاکا هم د حال احوال تاسو تکیدو چې اسلام ګل کاکا سی خو قبر کندې خو سیم په مغبرو کې په قبرونو کې السلام علیکم حجی صاحب څنګه چل دی راضا راضا دادې کور دی حجی صاحب څنګه والا بس اوس پی کار ما په دې مغبره کې د څو نمودو شو په دې مغبره کې زما شر پیندو درس کال ما دلته او ته د پاکستاني زه د پاکستاني ما تا کور پور دوه سا پور په دې ځای کې چې نور ما خلن د ثواب کې راشه زویا
دا دیم زوی دی دامن زوی جامازونه دی راوس هغه نه خیال هله وبره نو هغه یو مزوری دی مازور دی را دی نو وست نا غلط نه ور پسې وګرځې نو ته ګرځې را ګرځې ها د شي ګرځې را ګرځې ونه خونه دی هم د شي ونه باندې ساده ونه دی ونه شانتي ته شانتي کار رو باسي دا زو ګوره زاسې کار دی کنه یو یو با دا دا زما دا زما کار چې زامي د خزي یې کنه او دا ته دا ستا تصویر دی دا زما تصویر دی اسلام ګل او ولد ګل اصغر مرحوم یا کتوت تل دی یا کتوت دی دا نه دا دا لغه رول وزیر باغ ها وزیر خدار ته کاکا جی بال بشته سومره دی بال بش نه یو زادی او مرا په ما سره دغه څه اجرات هغه کنه بچیان دي سومره دي بچیان شپږ دي واړی دي ټول واړی دي ټول دا دا حساب دی دا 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 ادیره کې دا کور د چا دی دا کور چې دا زما دی اول لا لا دې بیا زما دی دا زما کا چې دا دا د جری دا او اباجی په دې کلی خلکو دي خاران ورسره چې اباجی په او کا واره ماره را واره او ته قبر کاندې کا کاجی زه قبر قبرونه کني ها نو په دې عمر کې دا دونه سخت قبر دا خوري ګران دا ما سره مزدورانی کنه مزدورانی ښه زه په دې د دې ادیرې د خورک لکه نه دا کنه پستا دا نه دا پستا دا پستا ولې چې باندې ادیرې تیر شوی دي کنه دا راته وایي چې دا قبرونه کني نو دې کې روغ روغ هم پکې روزي کنه ته شړو کې پکې روزي ته شړو کې روزي پکې روغ پکې نه روزي دا چې پکې ته شي چې یو شهيدي یو او روغ پکې روتي روغ روزي پکې روغي کنه هغه مړو کې اغه نو چې دې لیدلې دي اه بیا هغه مونږه پریزو کنه ها مونږه پریز بیا بل دی او قبر وبس یعنی دا سم شي چې په کفن کې روغ لاش پروت اه روغ روغ لاش نه پکې دا اوس کفنونه چې کوم دي کنه دا نه خو دي کیږي ها او په خواغه جوړا لغه لغه بدرې مې چې پس خاورو او دا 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 داسې مورو چې د ډیرو مونږ نو وي خوشبوې راځي دا وي هغه خوشبوې ګوره داسې کار دی کنه نیکه چې هغه خوشبوې دا هغه سړی نه راځي چې نیکه عمل کوي چې ته پکې راغلی دي او راغلی دي له راغلی دي دا خوشبوې څنګه دا خوشبوې داسې خوشبوې لکه هغه اثر چې په واچي هغه اثر سپرې نه کی دا چې بوی دا سم پکې شوی دی کاکا ها بالکل دا پکې شوی موږ قبر کاندې دا دی وسونه مو د کیږي دا قبر به څه پتو چې دا چا قبر وو لا را د دې معلومات پر څه نو نه کېدو کنه چې ولې خارې دا کنه صحیح ها دا کار دې رسې دا دا کار دې دی جری دا خالي دا زه دې جری څو کیدارې ما کنه خبره دا څه ده ټیک شو ټیک شو تی څوکی داري زه څوکی داري داري بچیان یو ځان یو می ځان لور ځا یو می مازور زه خبر ما بل نه شي کولی او ته خپل مازور زه په خپل مازور یم خبر لازم نه مازور ها ها په لاس مازور وای ستا خدا دا وری زم بس ازغه خبر د خلکو غوندې دغه نشو کولی کنه ارس تاسو وګورئ دا پس شي وې دا ماشين والي او ته بیا په دې کې چاري کو داله وای شي نه زه خو په خپل نوم ما په خوا باندې واله ها په خوا مې واله خو دا اوس تا اله دا زینا مې نه جوړ کوم قبول نه مګو شي تاسو نه دې بیا حاضر حاضر دې دلته کې اوسې تاسو دلته کور دی او تر شپې روزل ته تاسو قبرونه یې کې خو نه ما روزي ما خامو نه روزي ولي یاری یاری څه نه یاری کیږي ستاسو نه بچي زما ودان ودان واه ودان نو زما ودان چوچو دي چوچو زما ودان ګيري اله کا ودان تاسو ودل توسه تاسو دا کور څنګه چلیږي پلار د سګټي کنه څنګه چا خو دې بس چې دغه سګاني معنی خرڅ کی بس دغه شی بس بس دا ودی وان ترکاری مرکاری به دغه کو غریبیم دا ډیر کله کا ډیر غریبیم دا او دا کور راساسي خونه دا راساسي راساسي خان به سره څه کوي به ودا پلیشته کې ملشته کې وتړو بس به وګو مني شلې ا چې کوم مازور دی تاسو ول رانه وسته ها دې سره ال تبا بازار غلې او غي سره بس ګډ ور شو په سیل دا وګرځي ته دا عمر سومره ودا نه دا غي اته کاله اته کاله هغه ټلک ته غاټه هو دا مازور دی اجي صاحب ته خپل نمبر یاد دی وا صاحب په لمبر چې کوم باندې بوټ ستا دا نمبر لیکل دا ټیک دی دا ٹھیک دی دا صحیح دی دا نمبر بوټ ٹھیک دی ودان صحیح اگر مونږ تاسو تبا د اسلام ګل کاکا
دا نمبر ښکاری دا بورډ مونږه کا واغشته چې بس مونږه ضرورت راغې دا غری ګوره نمبر ته یاد نه پدغه نمبر تاسو د تک ټلیفون کولی شي په دیره کې چې جون شې سه باغه بس جون دی دلته کې لکو قبرونه وي لکو ها دې قبرونه دي د شپې چوکیداری کې زه د شپې چوکیداری کوم دلته کې اکثر خلک راشي دا قبرونه کني وي دي کې سره زر دي کې بوتان په سي دا کابل اور دې په پټانه والا باندې نیولې دي ابل اور دې نو خبر ته ولاندې وتی و ولاندې وتی و بل یو تاسو کوم یو را وي دي قبرونه اوازونه راځي د جړه 14 وي نه نه نشته سم غپ ته نه نشته زاګ بل خلک دا وي ويره دي مغبره کې ډیره کې پیریانی دا خبره دي میرا پیران په خوا وو وس نشته ای کړي اوري د څه دا چې مخلوق زیات شو او دا غي واستغنه کیږي کنه مخلوق هم زیات شو او د خلکو غریبی هم زیات شو غریبی هم زیات شو چې د خلکو غریبی وکړه کنه غي واپس کوې کافته نه واپس لاړ دا خو دا خو د ته ته غریبی ده نشته نشته خو ساکال ډیر مجبورې ما اتیا زره په دې موجوده وخت کې کارزاره ما اتیا زره خوشه کنه او با سلام دی مرسی و آلان دی سو او بکی او با خبالان بیمار ما بیمار و دا تا سر و دغش ما که ناسم کنه چه او دم پاسی دم پریوزه ما با سلام دی مرسی تاسو پا دیره که جون تیره بی؟ نو جی دا پا زمانگا کسمتو او زه خو د دې علاقه نیم د مردان یم تخبه یم او بس د سر مې قسمت شو د شل کاله مې د سر د واده و شو دا بچی ټول ستادي او زمانو یو بچی مې واده ده او بس دا نو پدې ادیره کې او په مغبره کې ژوند ته رول و دا دا سوجي نو بس دلته و دا زمون خپل قسمت نو خلکو خوراته دغه کو مې چرته را شو غریبی ده دا سړی په لاس مازول دی و دا دغه خواري کوي دا قبرونه مبرونه صفاکه جارو مارو وي بوټو توبه واچي کنه نو چا غیره شي له فسور کې بس پاغي من گزاره روانه کوي مخبره کې جون څنګه تیریږي یار جی چې اوسې ته واړه تیریږي نو خو بس من به تیرو یو خشاک بلوي او جی خشاک بلو خدا دا به زندگی در روانه ده او خشاک بلو دا لغه کو خو بس ناستی یار په دې ناستی دې ډیرک چې خاموشي ته تاویل ماویل نم وګونه پاراندې لا یو خبر دا مړی دی دا خلک سوې سه خو یار زما په شل کاله وشو دي ځکه خو زه لا اوس پسې زار نه ام پوه شې ایس سم نشته د سه خپل خاموشي سه ا دوم را کند ویل کرا کمرا ا کی مړی واچي بیا پکان کی دی بیا په خټه واچي بیا په هغه نه با وسره وزي او سبه ونی په شی وسپو مودا کې تا دا دغه کړه چې دغه دنیا ګینه دا مغبره خې د ژوند شور مور پکینی او تاویل ماویل پکینی نو وسو کو نو وس غریبی دا نو خپل وخت یرو او بیا دا سکار دی چې پیله چیرالو دلته شپک شیدان دی ما شومان دی نو چې پیله رالو یو واتو راځي پس نه بنې ل په خوب کې را د بل خزه او مشره ا وای تاسو چې مونږ کوې سبق لک په زور چې مونږ اورو بیا مال رااله بس مونږ کو وسه به په زور لګوي چې هغه بیا مونږ په دې شلو کالو کې نه دی راغلی دا کني زاره ما کتري شهیدانو دا وی چې کله قران تلاوت کوي لګي پتی زوا چې مونږ یې اورو او بالکل مونږ کوي پتی زوا بس تک ډیره مهرباني درنې خورې لالې ژوندې لاره ما د اسلام ګل کاکا نمبر ورکخه ما د اسلام ګل کاکا نمبر ورکو د اسلام ګل کاکا نمبر مې ورکو خاله به ته ټلیفون کې ان شاء الله بخیر خپړې سشته سوای نا نا پړم نور وسي وستا دي الله عزت کی تا زمون ته پوسو کو دعا ډیر او دا چې یو دا یو کس دی الله بخیر سو کی نشتا الله بخیر کی اسلام ګل کاکا غم مکا والا بخیر کی ښا دا قرض بدل فلای شي ښا زه ابا دې خدای سره تما ابا خدای ما باز درا باز غم مکا وسکی ډیر مهرباني ډیر مهرباني د دې یو زوی دی زریا بنوم دی اتکلند دی بچا سړی په دې مغبره کې په سړي دا وړ ځاګو خو پیدا هم نه کو زګور کچه ته پلاس راغی ټیک ټاک پیدا نه شنو السلام علیکم
سمدم بختانه يو.